روژه د الله تعالی په دین کې د نفس د کنټرول او ضبط لپاره تر ټولو غوره عملی راز او تر ټولو غوره عملی لاره ده. روژه داسې شی ده چې په هغه باندې د نفس کنټرول او ضبط کیږي. له همدې کبله د اسلام د اساسي ارکانو څخه یو رکن روژه ده. د تقوا او پرهیزګاري حقیقت ته د رسیدلو او پر اسلام د مسلمانانو د منګولو لګولو بهترینه لار او عملی تعبیر روژه ده، بل څه نشته. لکه چې الله رب العزت په خپل کلام کې فرمایي: یا ایها الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. الله وای ای مؤمنانو، پر تاسې روژه فرض کړې شوې ده لکه چې له تاسې نه د مخکې د نورو پیغمبرانو علیهم الصلاة والسلام په امتیانو او پیروانو باندې فرض شوې وه. دا د دې لپاره فرض شوې چې په تاسې کې د پرهیزګاري او د تقوا صفت پیدا شي. نو پورتنی آیت دا بیانوي چې روژه یو الهي فریضه ده او په ټولو آسمانی ادیانو کې موجوده وه، او د اسلام سپیڅلی دین چې د الله تعالی آخرنی دین دی او د ټولو ادیانو خلاصه او ناسخ دی، روژه یې په کامل او پوره ډول فرض کړې ده چې د ټولو مخکنیو روژو ختمونکې او مخ منسوخ کوونکې ده. په نورو ادیانو کې هم روژه وه، خو البته د هغه کیفیت او کمیت به کومه روژه چې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په امت کې ده همدا شان نه وه. خو د اسلام مقدس دین داسې سپیڅلی دین دی چې دا د رب العزت آخرینی دین دی او د ټولو ادیانو خلاصه او ناسخ دی. نو په مخکې امتونو کې چې کومه روژه وه، دا د هغه دپاره ختمونکی او منسوخ کوونکی دی. له همدې کبله په بشپړه توګه پوره او کامله روژه د اسلام په سپیڅلي دین کې وینو چې د خپل واقعیت، آسانی، ګټو، فایدو او هغو نیکو اغیزو چې د انسان په ټولنیز، اخلاقي او عملی ژوند کې لري. نو هغه روژه قدرمنو اوریدونکو چې موږ او تاسو باندې فرض شوې ده او راروانه ده ورځ پس دوه بی، هغه د رمضان د مبارکې میاشت د روژې څخه عبارت ده چې یوه قمري میاشت ده. په دې نقطه کې ډېر شیان په نښه کولی شو چې د هغې له جملې څخه په دې میاشت کې په محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې قرآن کریم نازل شوی دی. په همدې میاشت کې اسلامي دعوت پیل شوی. نو په دې میاشت کې روژه نیول په حقیقت کې د هغې یادګار احیا او راژوندي کول دي چې باید تل د مؤمن په نفس او احساس کې ژوندی وي او د هغه شعور یې په اعمالو کې څرګند شي. د قمري میاشتې ټاکل یو لمریز کال دی چې هغه حمل نه نیولې تر قوته پورې، او یو قمري کال دی. د قمري میاشتې ټاکل چې د دې کائناتو او لویو اجرامو څخه یوه نښه ده، له دې کبله ټاکل چې پیل او پای د دې مختلفو صورتونو سره واضح او ثابت دی. د تزویر او د تحریف زمینه په کامله توګه له منځه وړي. نو په دې اساس هیڅ قدرت نشي کولی چې مسلمانان بې لارې کړي او مسئله د تحریف لوري ته بوزي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي: عن ابي هريره رضي الله عنه يقول قال النبي صلى الله عليه وسلم او قال قال ابو القاسم صلى الله عليه وسلم صوموا لرؤيته وافطروا لرؤيته فان غمي عليكم فاكملوا عده شعبان 30. رواه البخاري. ده حضرت ابي هريره رضي الله عنه سخه روایت دی، هغه وایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل د سپوږمۍ په لیدلو روژه ونیسئ، او د دې په لیدلو یې ماته کړئ، او که سپوږمۍ د ورځې په وسیله پټه شوې وه نو د شعبان د میاشتې 30 ورځې پوره کړئ او د هغه نه وروسته بیا روژه ونیسئ. اوس دلته چې الله رب العزت د روژې مبارکې میاشتې لپاره قمري میاشت ټاکلې ده، لمریز میاشت نه ده ټاکلې، په دې کې د الله رب العزت ځینې حکمتونه موجود دي چې د هغو له جملې څخه یو دا چې قمري کال نسبت لمریز کال ته د 11 ورځو په اندازه کم دی. قمري کال د لمریز کال نه 11 ورځې کم دی. په همدې لامل د روژې میاشت په هر کال کې د لمریز کال په نسبت 10 ورځې مخکې راځي. نو په همدې لامل د روژې میاشت په هر کال کې د
دلمریز کال په نسبت لس ورځې مخکې راځي، چې د هغې په نتیجه کې ګورو چې د روژې میاشت د دیرشو کالو په بهیر کې دلمریز کال په ټولو میاشتو راځي او هیڅ یو ورځ داسې باقی نه پاتې کیږي چې مسلمان په هغې کې روژتي نه وي. د دې په ترڅ کې لنډې ورځې هم راځي، اوږدې ورځې هم راځي، ګرمي هم راځي او همدارنګه یخې ورځې هم راځي. نو په دې ترتیب د ټولې نړۍ مسلمانان په مختلفو ورځو کې روژه نیسي او ټول په یو شان د روژې د سختي او کړاو احساس کوي. او که داسې نه وای نو د ګرمو سیمو اوسیدونکي به نسبت یخو منطقو ته د زیاتو ستونزو سره مخامخ کیدل. یعنی یو شمیر وګړو به تل په تودو او ګرمو ورځ کې روژه نیولی او یو شمیر به تل په یخو ورځو کې، یو شمیر به تل په اوږدو ورځو کې روژه نیولی او یو شمیر به په لنډو ورځو کې. خو په اوسنۍ طریقه کې د یوې زمانې دورې په بهیر کې ټول خلک په یو ډول د روژې سختي او مشکلات زغمي. همدارنګه وینو چې مختلفې میوې او خوراکونه چې هر یوې په یو ځانګړي موسم کې پیدا کیږي، کله روژه د انګورو په وخت کې، کله روژه د توتو په وخت کې او کله روژه د نورو میوو په وخت کې. او د قمري تقویم سره سم روژه نیول لیوی خوا انسان د دغه مختلفو خوراکونو څخه په ځان ساتلو د مختلفو وختونو په بهیر کې عادت کوي او له بله پلوه هغه د ځانګړې نوعې له استفادې څخه یې نه بې برخې کوي. د روژه نیولو لپاره د رمضان د مبارکې میاشت په تعین او ټاکلو کې یو بل حکمت هم دی، او هغه دا چې ټول مسلمانان په یو ځای او په یو ورځ روژه نیسي. او دا عمل د مسلمانانو ترمنځ د وحدت، اتحاد او یووالي او اخوات احساس رامنځته کوي. هغوی د انضباط، انتظام او د الله تعالی هر حکم ته د غاړې ایښودلو سره عادت کوي.